د شال ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه. پام وکړئ د دې مهال لنډو خبرونو ته. د مزار تهران او هرات مشهد د ریل پټلۍ د جوړونې پروژې عملي کار به نږدې ورځو کې پیل شي. د بلخ ولایت رسنیو دفتر لیکلي چې د یادې پروژې د همغږۍ لپاره د ایران د ریل پټلۍ یو لوړپوړی پلاوی پرون سه شنبه د بلخ مزار شریف ښار ته تللی او هلته یې له مسؤلینو سره د اقتصادي همکاریو په اړه خبرې کړې دي. د بلخ مرستیال والي حاجي مولوي نورالهادي ابو ادریس ویلي چې د مزار شریف هرتان پټلۍ د افغانستان او ایران ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د پراختیا لپاره ځانګړی ارزښت لري. نوموړي ټینګار کړی چې سیمه ییزه اداره د پروژې د امنیت او همکاریو بشپړ تضمین کوي. ایرانی پلاوي چې مشري د ریل پټلۍ د ادارې د مشرانو یوې ډلې کوله د هرتان تیرمیز د اورګاډي پټلۍ کرښه هم لیدلې او د تخنیکي چارو ترڅنګ یې د راتلونکو همکاریو په اړه خپلې ارزونې وړاندې کړې دي. مولوي یعقوب مجاهد د قطر له دفاع وزیر سره لیدنه ترسره کړې ده. د طالبانو حکومت د ملي دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد قطر ته د سفر په ترڅ کې د دغه هیواد وزیرانو شورا له مرستیال او د دولت د دفاع له وزیر شیخ سعود بن عبدالرحمن ال ثاني سره کتلي دي. په دې کتنه کې دواړو اړخونو د دوه اړخیزو اړیکو پر پیاوړتیا ټینګار کړی او همداراز د سیمې او نړۍ پر وروستیو پیښو او تحولاتو بحث شوی دی. دفاع وزارت ویلي چې مولوي محمد یعقوب مجاهد د اسرائیلو له لوري پر قطر وروستی برید په کلکو ټکو غندلی او د پیښې قربانیانو ته د دعا کولو ترڅنګ خپله خواخوږي څرګنده کړې ده. د ایران او افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزیرانو ناسته ترسره کړې ده. د افغانستان د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي او د ایران د کانونو صنعت او سوداګرۍ وزیر سید محمد عتابیک د افغانستان او ایران ترمنځ 10 میلیارډ ډالرو ته د سوداګرۍ کچې لوړېدو په موخه کابل کې ناسته وکړه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي په دې کتنه کې د سوداګریزو ترانزیتي او پانګونې هوکړه لیکونو د لاسلیک د شته خنډونو له منځه وړلو لپاره د ترجیحي تعرفو وضع کولو په ملک دوغارون چابهار او بندر عباس بندرونو کې د شته ستونزو د له منځه وړلو او یو شمېر نور موضوعاتو په تړاو خبرې وشوې. په پای کې ایرانی پلاوي د شته ستونزو د حل او 10 میلیارډ ډالرو ته د سوداګرۍ کچې د لوړېدو په موخه د اړوندو موضوعاتو د تعقیب ژمنه وکړه. د عمان سلطان 33 افغان زندانیانو ته عفو کړې او ژر به هیواد ته انتقال شي. په عمان کې د افغانستان سفارت ویلي چې د یاد هیواد سلطان هیثم بن طارق د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د میلاد په مناسبت 33 افغان زندانیانو ته عفو کړې ده. د یاد سفارت په وینا دغه کسان چې له بیلابیلو مودو راهیسې په عمان کې زندانیانو ډېر ژر به هیواد ته ستانه شي. د افغانستان سفارت د عمان له یاد اقدام څخه ستاینه کړې او ویلي دي چې دا ګام د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوه اړخیزو اړیکو پراختیا برخه کې مهم رول لري. د افغانستان په ټولو ولایتونو کې د نوري فایبر نیټ د قطع کولو پریکړه شوې ده. بی بی سی پښتو د باوري سرچینو له قوله لیکلي چې د نوري فایبر بندیز پریکړه په ټولو ولایتونو کې تطبیقیږي او دغه پریکړه په شفاهي ډول نږدې 2 اونۍ وړاندې کندهار کې د زونونو والیانو په غونډه کې شوې چې پکې د بلخ، کندهار، هرات او ننګرهار والیانو ګډون درلوده. سرچینو ویلي چې د اوږدمهالي حل لپاره په کابل کې د چارو ادارې په مشرۍ یوې کمیټې ته دنده سپارل شوې چې پر بدیل غور وکړي. بلخ لومړی ولایت شو چې د نوري فایبر نیټ خدمات یې قطع کړي دي. د یاد ولایت د والي ویان عطاالله زید پر خپله ایکس پاڼه لیکلي د طالب مشرتابه د حکم پر بنسټ یې دغه ولایت کې د منکراتو د مخنیوي په موخه کیبلي انټرنیټ قطع کړی دی. همداراز د ننګرهار د اطلاعاتو امیر قریشي بدلون ویلي چې د مشرتابه د شفاهي حکم پر بنسټ ښایي نږدې ورځو کې د ننګرهار په ګډون ټول هیواد کې د نوري فایبر بندیز پریکړه تطبیق شي. هغه پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې ځینو انټرنیټي اپلیکیشنونو د ټولنې په روان اقتصادي، فرهنګي او دیني اساساتو ناوړه اغیزه کړې، ځوانه طبقه یې له یو ډول ذهني شکنجې سره مخ او د پرمختګ مخه یې ډب کړې ده. د نوموړي په وینا کوم کارونه چې انټرنیټ پورې تړلي دي د هغې لپاره د بدیلو لارو پر لټولو، د برقي آلو او نړیوالو اپلیکیشنونو پر تصفیه کولو کار روان دی تر څو د افغانستان له محتوا سره سمو نشراتو ته فضا اماده شي. افغانستان کې بانکونه د بریښنایي تذکرو او مهمو ادارو ډیرې چارې چټک انټرنیټ ته اړتیا لري چې پر نوري فایبر چلیږي. هیواد کې د رواني ناروغانو او لیونیانو د راټولونې او درملنې لړۍ پیل شوې ده. د امر بالمعروف وزارت وایي تیرو څو ورځو کې ټول هیواد کې د درملنې په موخه 1510 تنه رواني ناروغان او لیونیان راټول کړي دي.
د یاد وزارت ویان مولوي سیف الاسلام خیبر ویلي دغه اقدام د طالبانو حکومت نه مشرتابه د لارښوونې پر اساس کړی دی. نوموړي زیاته کړې راټول شوي کسان مرکز او ولایتونو کې د افغان سرې میاشتې ته سپارل شوي چې د امکان تر بریده یې درملنه وشي او یا هم لیونتون ته انتقال شي. د یادونې وړ ده چې د طالبانو حکومت مشرتابه د یو حکم له مخې ټول هیواد کې په رواني ناروغیو د اخته کسانو او لیونیانو د ټولولو امر کړی دی. افغانستان د اوسپنې ویلي کولو سکتور کې خودکفایي ته نږدې شوی دی. د افغانستان د اوسپنې ویلي کولو اتحادیې رئیس عبدالنصیر رښتیا وایي چې تر اوسه د هیواد د اوسپنې ویلي کولو سکتور کې شاوخوا 500 میلیون ډالر پانګونه شوې او 80,000 کسانو ته پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول له کار زمینه برابره شوې ده. نوموړي خوست کې د اوسپنې ویلي کولو یوې نمایندګۍ پرانیست غونډې ته د وینا پر مهال ویلي چې افغانستان کې د اوسپنې ویلي کولو 45 لویې کارخونې فعالې دي چې پکې ګاډر، ګولسیخ او نور بیلابیل اوسپنیز توکي تولیدیږي چې تیر کال 150,000 ټنه اوسپنه ترکمنستان او 80,000 ټنه پاکستان ته صادر شوې ده. هغه زیاته کړي چې دا مهال افغانستان د اوسپنې له پلوه پر ځان بسیا دی او په دې برخه کې د وارداتو کچه 0 ته را رسیدلې ده. د نوموړي په وینا چې د افغانستان د اوسپنې تولیدات د نړیوالو معیارونو مطابق دي. له روسیې پرته نور ګاونډي هیوادونه ورسره د کیفیت او د معیاراتو برخه کې رقابت نشي کولی. بلخ کې د مزار هوټل لوی سوداګریز مرکز کې د تیلو او غازو د بولۍ مرکز پرانیستل شو. افغانستان کې د سیمې په کچه د مزار شریف ښار کې د مزار هوټل په لوی سوداګریز مرکز کې د تیلو او غازو د بولۍ لوی مرکز د ځایي مسؤلینو په شتون کې پرانیستل شو. د یاد مرکز د پرانیستې مراسمو کې د سوداګرۍ او پانګونې خونې استازي قلندر رحیمي وویل چې د مزار هوټل لوی سوداګریز مرکز نه یوازې د شمال زون بلکې د ټول افغانستان او ان د سیمې په کچه یو مهم سوداګریز مرکز بلل کیږي. همداراز د بلخ ولایت مرستیال والی مولوي نورالهادي ابو ادریس وویل په 13 کلنۍ دوره کې په افغانستان کې د تیلو او غازو په برخه کې د مافیا، احتکار او انحصار سوری خور شوی و، خو د دې مرکز پرانیسته به د همدې تورې کړۍ د پای پیل وي او له دې وروسته به د تیلو او غازو بولۍ د شفافیت، سیالۍ او ملي ګټې پر بنسټ ترسره کیږي. د افغانستان د هوټلونو دولتي شرکت اجرایوي رئیس مولوي عبدالمنان مبارک وویل چې دا مرکز د دې لپاره ځانګړی اهمیت لري چې په ټوله اسیا کې د سینګاپور وروسته افغانستان دویم هیواد دی چې د تیلو او غازو د شفافو او نړیوالو بولیو لپاره ځانګړی مرکز لري چې د افغانستان اقتصاد ته به نوې ساه ورکړي او د خلکو د باور، نړیوال اعتبار او پانګونې د راجلبېدو لپاره به یو مهم ګام وګرځي. د یادونې وړ ده چې د مزار هوټل لوی سوداګریز مرکز د 2 میلیارډو افغانیو په لګښت جوړ شوی. یوه برخه یې د تیلو او غازو د بولۍ لپاره ځانګړې شوې چې پرمختللی امنیتي سیستم، د بولۍ د ثبت شفاف سافټویر او په ارتباطي اسانتیاو سمبال دی. کابل کې اورانوس د ودونو تالار د قیمتي ډبرو پر مارکیټ بدلیږي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال مولا عبدالغني برادر په مشرۍ د اقتصادي کمیسیون ناسته کې پریکړه شوې چې د اورانوس د ودونو تالار او پارکینګ شته تړونونه د لغوه او یا د ساحه د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو مارکیټ ته ځانګړي شي. اقتصادي معاونت ویلي دغه پریکړه د طالبانو حکومت د مشرتابه له لوري تایید شوې ده. د اقتصادي معاونت د دې ترڅنګ په دې ناسته کې پریکړه وشوه چې د خلیج او ممتاز محل د ودونو تالارونه دې هم د قراردادونو د مودې تر پای ته رسیدو وروسته د کابل ښاروالۍ د اصولو سره سم عمل وکړي. ملګرو ملتونو په افغانستان کې د بودیجې د کمښت خبرداری ورکړی. ملګرو ملتونو خبرداری ورکړی چې د مالی سرچینو سخت کمښت افغانستان کې میلیونونه خلک په بد وضعیت کې اچوي او د مرستو هڅې په جدي توګه له خنډ سره مخ کوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا ویلي چې افغانستان د دې ادارې د بودیجې د پراخ کمښت له امله تر ټولو ډیر زیانمن شوی دی. د راپورونو له مخې د ملګرو ملتونو اړوندو ادارو بودیجه د تیر کال په پرتله 40 سلنه کمه شوې ده چې دا په دې معنا ده چې د بشري پروګرامونو لپاره د اصلي اړتیاو له 12 سلنې څخه کمه پوره کیږي. افغانستان په دې وروستیو کلونو کې د طبیعي او بشري بحرانونو له څپو سره مخ دی چې د نړیوالو مرستو کموالي د ټولنیزو او اقتصادي محدودیتونو سره یو ځای د میلیونونو اتباعو لپاره د ژوند شرایط نور هم ستونزمن کړي دي.
اسرائیل پر دوحه له خپل برید څخه دفاع کړې ده. د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو د پلازمینې دوحې په زړه کې د حماس پر مشرانو د تېرې اونۍ برید دفاع کړې او پر ځای یې بللی. نوموړي د سې شنبې په ورځ یوه خبري کانفرنس ته د وینا پر مهال وویل قطر له حماس سره اړیکې لري، مالي ملاتړ یې کوي او پناه یې ورکړې. نو د دې له مخې زموږ کړنه په بشپړ ډول پر ځای وه. په دوحه کې د حماس پر غونډه د اسرائیلو برید بې مخینې و او دا ځکه چې قطر د امریکا نږدې متحد دی. د تېرې دوشنبې په ورځ د عربي او اسلامي هیوادونو مشرانو په دوحه کې بیړنۍ غونډه وکړه او یاد برید یې په سختو ټکو وغنده. د امریکا ولسمشر بریتانیا ته په یو رسمي سفر تللی. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د بیا ولسمشر کېدو وروسته خپل دویم رسمي سفر بریتانیا ته ترسره کړ. د رویټرز خبري اژانس راپور له مخې ټرمپ به د دې سفر پر مهال د سوداګرۍ، پانګونې، د غزې او اوکراین جګړو په اړه هم خبرې وکړي. د دواړو هیوادونو مشران پلان لري چې د پولادو او المونیمو پر تعرفو او د اقتصادي همکاریو د پراخېدو پر لارو هم بحث وکړي. د بریتانیا حکومت تمه لري چې دا سفر به د امریکا له لویو ټکنالوژیکي او مالي شرکتونو سره د میلیارډونو ډالرو په پانګونه کې مرسته وکړي او د هیواد اقتصاد ته به وده ورکړي. د بریتانیا لومړي وزیر کیر سټارمر دا سفر تاریخي فرصت بللی او ویلي دي چې د واشنګټن سره د ځانګړو اړیکو د پیاوړتیا لپاره به مهم تمام شي. د شال ټلویزیون قدرمند اوریدونکو دا د دې مهال لنډ او مهم خبرونه تر بیا ښه وخت.